مولی پنکه لگه دل این لکه با اوڑی که چی جمعی داغا پا شکاله پوری بخی خلق جون پا آسانه پا سهولت بغیر دیر کنڈیشن نو بغیر دنو جدید سهولیات نتیده عمر فاروق زمان نم دیم دا وست چی کم دی که مونگ نیسنو دا خو زمان دا نکا حسن خان کپتان سی بیادی دو داغا جوراشی دیره دا مستقم تقدردو مستقم سلکا لیتی گی او مو تقیبان تیرو تک تا چه دا موجودا چه کم آبادین دی کم داغی کم تقراجی دی یا داغی چه کم خایستون دی یا داغی چه کم سهولیت دی شیر آغا با بکنی خو بحر که چه دا یو خبره چه سوک رایدی نو لکا دی رزیتی پرشی اکتایی او کوشش من دا کړه د چیرې پاتې شي څو وخت پورې ممکن الله ته منظور یم ته خپل لغه د ریپیر او مینټیننس او دا شی کوم او ناشي پکې وجره دا د شپې مرګري هم راځي میلمانه هم راځي زما د والد سي میلمانه راځي د نن نن پورې په څه هم خادي په خیا په خپل کو او چې څه د چم مالی خلک ته جوړوم سره سره نه سي موږ سره نه سي لرګي خو دغه د رنجره دي زیات تر رنجره دي او دا د مدین نه راولې شي او په هغه وخت کې خو د راولو سره د ګاډو سره سړی نه وي روډونه نه خو د غویانو ریډې مې ورته وي په هغه ریډو کې دا لرګی راوړی شی پخوانی تقریبا دغه طریقه وه او هغه لرګی راوړی شی د هغه استعمال شوی د مدین نه زمانې کې خو پوره ګرځېدونکی د انګلینډ په کینګډم پیلس کې هغه یوولس کاله پاتې شوی دی نو د هغه خپل سوچ ومه خو د هغه وخت هغه کاریګر شي وو که هغه انګر وو که هغه دروزګر وو که هغه ترکاڼان وو که هغه ګیلکاران وو هغه د ټول دغه ټارکیټیکټ وو وسایل وو سره وو مخه به یې ورکړه نو هغه به ډېر بهترین آبادیانې کولې او دی که هغه مختلف ټچز د هر څه چې په کې دي د هر څه زیات تر هغو روم ولې استعمال کړي دي که نه ترکي ولې استعمال کړي دا ټول بلا جلا غونده کې د کاریګرو د هغو مشترکه غونده کې یو تعمیر دی نو فرق خو ساده قلیم چې ډېر زیات دی او بدلون ډېر زیات دی د موجوده اوس هغه ټول هغه ادهاکیزم دی تعدید دی او شی جوړول دی او چې یو آبادي جوړه شي خلک که نه هغه یا دغه د موسم خیال ساتل نشته یا دغه د مطلب دا چې لکه د زور تهذیب دغه خیال ساتل نشته خو یو آبادی کول دي نو حقیقت دی چې آبادیان خو ډېر زیات متاثره شوي دي د دغه سوچ د وجې نه چې لکه نوی سوچ پکې راغلی دی نو مثال زمونږ دغه آبادیانو مثال د قارغه شو نه خارو شو او نه خپله زده کړه نه وي د خاروغه زده کړه هېره شوې ده یقینا چې دا پکې ډېر بدل غونډه کې دغه دی او کوشش دا په کار چې د خلک د خپل تهذیب او د خپل علاقې او د خپل ماحول خیال وساتي کوم چې یقین بدني کېږي والله دې په خپله راوله د خیر سره خو داسې ده که بالکل چې معمولي پنکې لګېدلی لکه په اوړي کې چې جمعې نو ډېر بدل موسمي دننه اندروني د ټمپریچر ډېر زیات بدلېږي دا هغه په شکاله پورې بخي خلق ژوند په اسانۍ په سهولت بغیر د ایر کنډیشن نه بغیر د نور جدید سهولیاتو نه تیریږي او د هر دور خپلې تقاضې دي او د هر دور خپلې منډې دي د هر دور خپلې چارې دي خو په کار دا ده چې لکه زموږ په هر سوسایټي کې ضروري نه ده چې هغه د غټ آبادي هغه د تعمیر د هغې په ډېر وسایلو ذریع شي خو ګیدرینګ دپاره خامخا د خلکو له ځای پکار ده چې خپل ګیدرینګ پکې د شپې کوي که د ورځې کوي که غم کوي که ښادي کوي لازم پکار دی دا هغې وجه دا ده چې موږ انسانان یو انسانان د انسانان د معاشرې نه جوړ دي نو که موږ د یو بل نه لرې شو نو زما خیال ده چې څه فایده به بیا نه مومو او البته که موږ داسې څه ګیدرینګ ځای زموږ یې که د حجرې په نوم باندې که د دیرې په نوم باندې که د جومات په نوم باندې نو ډېر لازم دی چې لکه زموږ دی یو ځای داسې چې د محلې یا د نوی پل دا پکې د یو بل سره الیک سلیک کې او ناشې پکې خپله غم خادي او د یو بل سره خپله دغه فکر بدلوي